خائس زمند دیوبند ثانی حقانی دے خائس زمند دیوبند ثانی حقانی دے ژوندې دې اوسې شیخ صاحب ادریس چار سدې دے ژوندې دې اوسې شیخ صاحب ادریس چار سدې دے محدث کبیر دے او بدرس کی کمال دے دانور میں دانڑے پو پورتا بے مثال دے تیری تا جہالت تیری عرضے کی بل مشال دے کراچی شی دورا یا دا اختر دا میاش لال دے دے دور امام دا احادیث قال و حال دے دے دور پشیوخ کی بے مثل شان لال دے دے دور پشیوخ کی بے مثل شان لال دے رام بیل دیکھ چامبیل رام بیل دیکھ چامبیل کرے خان گل دبابو نے دے ژوندې دې اوسې شیخ صاحب ادریس چار سدې دے ژوندې دې اوسې شیخ صاحب ادریس چار سدې دے خائس زمند دیوبند ثانی حقانی دے ژوندې دې اوسې شیخ صاحب ادریس چار سدې دے ژوندې دې اوسې شیخ صاحب ادریس چار سدې دے فصیح دے فصاحت او بلاغت خوی یو حد دے ارزو پکل نڑے دا شخصیت طرف احد دے غزالی زمان صاحب دا علم پسر حد دے مسند یہ اعتدال دے دا افراد و تفرید دے دا دور فتنو او بد کردار باندې رد دے دا دور دا شیوخ سترګورو لا سند دے دا دور دا شیوخ سترګورو لا سند دے دلویو مشایخ استاد سر د قافلې دے ژوندې دې اوسې